داسې گیم راته وښیه چې د هغې نه موږ روپۍ وګټو، داسې یا یو اپلیکیشن راته وښیه چې د هغې نه موږ روپۍ چې دی دا وګټو. دې کس چې دی د دې په باره کې تپوس کړی دی، تپوس کړی دی وایي ما ته داسې گیم وښیه چې هغه زه کوم او د هغې نه زه روپۍ چې دی دا ګټم. دغه شانتې یا یو اپلیکیشن راته وښیه چې د هغې نه زه روپۍ چې دی دا ګټم. نو په دې ویډیو کې په تفصیل سره پوه کوم چې ستاسو د ذهن نه دغه خبرې چې دي دا وځي چې تاسو له به یو گیم روپۍ څنګه درکوي، یو اپلیکیشن چې دی دا تاسو له روپۍ څنګه درکوي. ځکه چې تاسو په دې باندې پوه شئ نو تاسو بیا گیم هم انسټال کوئ، تاسو به اپلیکیشن چې دی هغه هم انسټال کوئ او د هغې نه چې دی تاسو به روپۍ چې دی دا به هم ګټئ. خو تاسو ته پته ولګي چې دا روپۍ دي د کم طرف ورکوي. تاسو به اورېدلي که نه چې پلانه اپلیکیشن روپۍ ورکوي، مثلا فیسبوک ورکوي، یوټیوب ورکوي. د دې به تاسو اورئ، خو په هغې باندې چې ویډیو اپلوډ کړئ نو د ویډیو په ترو باندې به ورکوي روپۍ. خو دا ویډیو چې ده د دې ویډیو باندې چې ته خبرې کوې د دې نه شاته چې کم کسان دي، لکه اوس مثلا زه ویډیو جوړم نو په دې کې به دومره روپۍ نه وي. کم چې شاته کسان دي هغه ډېرې روپۍ ګټي، لکه هغه ویډیو نه جوړوي خو روپۍ زیاتې ګټي. ځینې ایډیټران ځینې داسې چې سامانونه آنلاین خرڅوي، قسمه قسم کارونه دي آنلاین چې دي، قسمه قسم کارونه دي، هغه ډېرې زیاتې ګټي. کم کس چې ویډیو جوړوي هغه دومره نه ګټي، لکه شاته چې کم کسان لګوي هغه چې څه نمونه روپۍ چې دي هغه ګټي. نو د کس دغه تپوس کړی د گیم او د اپلیکیشن په باره کې تپوس کړی. نو فیسبوک که تاسو له روپۍ درکوي یا تاسو له یوټیوب درکوي یا تاسو له ټیک ټاک درکوي نو په هغې خو تاسو ویډیو اپلوډ کوئ نو هغه تاسو له دا ویډیو درکوي. خو دا ویډیو تاسو له څنګه درکوي چې ستاسو په ویډیو کې اشتهار راځي، وقفه چې کومه ده هغه پکې راځي. نو چې هغه پکې راځي د هغې هغه روپۍ چې دي هغه تا ته میلاویږي. هغه که تا له فیسبوک درکوي، هغه تا له یوټیوب درکوي او هغه که تا له ټیک ټاک دی نو هغه تا له د دغې په وجه باندې چې دی روپۍ درکوي. کم چې مې درته چاته وي کم کسان چې سامانونه خرڅوي، لکه سامان خرڅوي، هر قسمه کار چې شاته کوي یا ایډیټینګ کوي، لکه اوس ایډیټینګ یو کس کوي او هغه ته زما ویډیو ایډیټ کوه یا ما له تصویر ایډیټ کوه یا پلانه نو هغه د دغې په ترو باندې روپۍ ګټي. چا به زما نه روپۍ هلي چې زما ویډیو ایډیټ کوي یا دغه کوي نو د دې په ترو باندې به روپۍ ګټي. ځینې چې دی سامانونه چې دي دا خرڅوي، ځینې کسان دی ویب سایټ چې دي دا چلوي چې په ویب سایټو باندې اپلیکیشن دا یو شی بل شی چې دی دا ورکوي د هغې په ترو باندې ګټي. قسمه قسم کارونه دي خو هغه ټول چې دی هغه اشتهار ته راځي. چې اشتهار راځي نو د اشتهار په ترو باندې چې دی دغې کسان له روپۍ چې دی دا ورکړی کېږي آنلاین. او کم کسان چې سامانونه خرڅوي خو په خپل سامان چې دی خپل سټوري د هغې سامانونه چې دي دا خرڅولی کېږي. ځینې کسان یې هغه پرسنټیج ته ناست دي، بل کس دا څیزونه رالي او هغه خرڅوي په هغې کې ورته پرسنټیج چې دی دا میلاویږي. نو په دغه طریقه باندې دغه کسان چې دی روپۍ چې دي دا ګټي. خو کم کسان چې تاسو وایي دا گیم چې دی دا په موبایل کې انسټال کوي او د دې په ترو باندې تاسو روپۍ چې دی دا ګټلی شئ یا د اپلیکیشن انسټال کوي او د دې په ترو باندې تاسو روپۍ وګټئ. نو یو گیم چې تاسو له روپۍ درکوي نو د هغې لپاره خو به څه تاسو کوئ که نه، یا به د گیم والا له خو څه روپۍ راځي. ته اوس دلته کې گیم کوې نو گیم والا ته فایده څه ده؟ د دې ځای نه خو گیم والا ته څه فایده نشته که نه. گیم خو ته کوې، ته گیم کې تا پې ځان مصروفه کړی نو چې تا پې ځان مصروفه کړی دی نو تا له گیم والا چې دی به دې چېرې روپۍ نه درکوي. دا د ذهن نه دا خبرې چې دی دا وکاږئ. تاسو به جواري کوئ، جواري دا ده چې ته به دې ته روپۍ ورچې او هغه روپۍ چې دي هغه به تا له واپسي درکړه کېږي. زیاتر داسې دي چې ته پکې روپۍ ورچې ستا نه به روپۍ ویي لاول خو به ته لږ وګټې. خو چې کله ته وګټې چې کله ته غټ غټ داونه لګې ته بیا بیلې او ته به چې زه هغه اشته چې دي دا زه راواپس کړم نو هغه اشته به راواپس کولی نه شي او نور به ورته ورغورځېږې نو هغه به ستا نه روپۍ چې دی الټه بالي. ځکه ګیم والا ته د اسمان نه روپۍ نه راځي، لکه هغو ته خو روپۍ نه راځي که نه. هغه ستا نه په دغه طریقه باندې چې دی روپۍ ګټي. نه په ګیمونو کې روپۍ شته، نه داسې اپلیکیشن شته چې ته پکې ګوتې وهې او د هغې نه روپۍ وګټې. دغه اپلیکیشن دی فیسبوک شو، یوټیوب شو، داسې قسمه قسم نور اپلیکیشن دي خو په هغې باندې به ته کار کوې، ته به محنت کوې، د هغې په ترو باندې چې دی ته روپۍ ګټلی شي. خو په ګیمونو کې او په دې کې روپۍ نشته او چې ته یې کوې نو هغه جواري ده او هغه به الټه تا تاوانوي. په هغې کې دا سیسټم وي چې لاول تا له روپۍ درکړي خو بیا وروسته ستا نه هغه روپۍ چې دی دا وایي او ته په هغه اشته روپو پسې ګرځې چې زه د اشته روپۍ چې دي دا واپس کړم او ته بیا هغه اشته روپۍ چې دي دا نشي راواپس کولی. د هغې د وجې نه تا چې دی مکمل خراب کړي. نو دا راته لازم وایي چې کم کم کسان چې دی دې شیزونو تاوانې کړي دي او کم کس چې دا تپوس کړی دی د دې چلن نه پرې شیزونو باندې چې دی په شارټ کټو باندې چې دی په دې باندې روپۍ چې دی دا نه میلاویږي. د هغې لپاره به یا ویډیو کې یا چې مې د راکمې طریقې وښولې په دغې طریقو باندې چې دی ته د دې شیزونو نه روپۍ ګټلی شي.